عبد المتقين والصلاه والسلام على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. الله حکم دار چی دیو بل سره د نیکی او د تقوا په کار کې بتاون کو، او دیو بل سره د ظلم او د ګناه په کار کې به مدد نکو. زمون د ټول هلی زلی او د منډ ترړي در دې لپاره دي شي ځان اخرت څخه ګټ وکړو، څه تیار کو. او موږ پر ټولو باندې کوم چې نسل کې یو د سی او ټیم را روان دي، چې زمون نوم ممدل ته نه څوک ناري، او دلته بیا نور څوک ولاړي او نور څوک بدلته ناسي، نور څوک بدلته منځونه کوي، عبارتونه به کوي. دا پانی دنیا دا او پانی ژوند دی، په دې باندې دوکه کېږي نه په کار. موږ چې دلته پیدا یو نو صرف د خپل الله د بندګۍ دپاره او د خپل آخرت ښایسته کولو دپاره موږ الله دلته پیدا کړي یو. زموږ اصل ټیکانه بل ځای دی، موږ ټول دلته مسافر یو. کوشش به دا کوو چې څومره زمنګ نا کیږي او څومره زمنګ وس رسیږي، نو چې او رضا الله اخرت د پاره خرچه تیار کو. دا خرچه چې موږ تیارو ځان سره، نو دا دوه قسم سره دی. یو هغه چې هغه زمنګ د جون سره تعلق ساتي، چې په جون کې موږ ته داغي ثواب ملاوي شي، او په جون کې موږ په خپل باندې سعی او جهد وکړو موږ ته هغه فائدې ملاوي شي چې هغه زمنګ خپل ذاتی عمل دی. یو هغه عمل چې هغه زمنګ د مرګ نه روس سری، موږ به کوشش دا کو زمونږ به همت دای چې یوازې موږ په دې اکتفا نه کو، چې صرف په جون کې خپل داغي بندگی خیال موږ ساتو، چې کوم موږ په جون کې موږ ته فایده ملاوي نه، موږ به دا عبادت او هم کوشش کو چې پس تمر نه موږ ته ثواب ملاوي. چې پای کې په حدیث کې راغلی دی، اذا مات ابن آدم ان قطعا هو عمل وکړ، چې انسان وفات چې دغه دغه عمل منقطع شي الا من ثلاث، مگر درې شي نه شي دغه د مرګ نه وروسته فایده ملاوي. چې پای کې صدقه جاریه، یو هغه صدقه چې جاری وي. یو پای کې دا مساجد دي، دا مدارس دي، دا چې چا جوړ کړو دی به بل ورځ تللی وي. ده په اخلاص باندې جوړ کړی او د کې تقوا او پرهیزګاري وي، او د ده مقصد صرف د الله د دین اشاعت وي. دنیا څخه غرض په کې نه وي، څه شهرت څه دکلاوا وغیره، دا په کې دا مقصد نه وي. نو کدی په قبر کې پروت وي هم د دې ثوابونه ورته ملاوي. او دویم پای کې او علم ینتفع به، هغه علم چې پای باندې فایده ملاویږي. مدرسه دا دارگی شاگردانو ته قران حدیث خودل، الله د رسول خبرې و تو خودلې، او پای باندې څومره عمل کیږي بس د ثواب ملوي. او دریم اول د صالحین یدو له، یعنی که اولاد چې د لپاره دعاګانې غواړي، دا صدقې جاری دي، دا موږ ځان لپاره تیارو ان شاء الله. دا مساجد دي، مدارس دي، په دې کې به موږ که ذات خپل ځان له جوړو نو هم زموږ فایده ده، او د بل مسلمان سره پکې په تعاون کوو نو هم زموږ فایده ده. او د الله حکم دی، وتعاون علی البر والتقوا، دین کارونه چې روان دي کړنه په دې طریقه باندې روان دي، ته به زما سره مدد کې، زه به ستاسو مدد کوم. چې تر تنهایی یوازې دا کارونه سرته نه رسیږي، او دا څوک پوره کولی نشي. دا مسجد دی، موږ دعا کوو د الله نه چې الله رب العالمین دا آباد کړي، او الله رب العالمین دې غیبی امداد وکړي. او ټول مسلمانان له پکار دي چې بس هم په دې کې خپل جانی او مالی او ټول تعاون چې کوم ځای پکې هغه شامل کی، او د ساسو زیر دلته راځي د آبادوي، نو ظاهری آبادی هم وکي، او داري کوم چې هغه حقيقي آبادی ده چې هغه د الله بندگی د پاغي باندې آبادولي، هغه ان شاء الله ټول ملګری کوشش کوو. الله نو سوال ان شاء الله دی غیبی هم دادو کې الله ټول ملګرو لا توفیق ورکړي، چې په دې کې خپل تعاون هغه شامل کی، بدني هم جانی هم. الله دې زموږ د اعمال قبول کی، او الله دې زموږ د اخرت د ګټلو ذریعہ، او په جنت کې د کور د جوړولو ذریعہ چې کوم ځای وګرځي. اقول قولي هذا، واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.